دم دې خبر په دوام د کابل پنتون یو استاد د نجونو د لوړ زده کړو په برخه کې د طالبانو له پریکړې وروسته استادي پریښې او ویلي دي چې که یوازې هم پاتې شي خپل اعتراض ته به دوام ورکړي. له نیکه مرغه استاد عبیدالله وردک ما سره په پروګرام کې نن میلمه ده. وردک صاحب سلامونه او نیکې هیلې. آیا تاسې پیشبینوئ چې داسې ورځ به د پوهنتون پر نجونو راځي؟ د نوي سرپرست وزیر په راتګ سره خو داسې ویل کېدو چې لږ څه نرمښت به راځي، اما کیسه بدله شوه. لابلونه یې څه دي؟ وردک صاحب زه ستاسې غږ نه اورم، له تخنیکي همکارانو څخه هیله کوم که کومه ستونزه یي چې د حل لپاره اقدام وکړي. تاسې زما غږ اورئ وردک صاحب؟ بله بله زه ستاسو غږ اورم. مهرباني په پوښتنې باندې پوه شوئ که تکرار یې کړم. بله بله ما پوښتنه واخیسته تاسو زما غږ اورئ. مهرباني، بالکل یې وسارو. سلامونه او درنښت بیا هم تاسو ټولو قدرمنو لیدونکو ته هم وړاندې کوم. لکه څنګه چې تاسو وویلې، موږ دغه ډول پریکړې ته اصلا پیشبینه وو، خو داسې تمام نه وه چې په دغه ډول به دا عملي کېږي. او متاسفانه چې لکه تاسو یادونه وکړله، د نوي وزیر په راتګ پورې به دا ډېره اړه ونه لري، ځکه دوی چې کومه فیصله کړې ده ویل کېږي چې دا په لوړه کچه باندې فیصله شوې ده. اما په ټوله کې د افغانستان د لوړو زده کړو لپاره دا یوه توره ورځ وه چې نشي کېدلی چې د نجونې خپل تحصیل ته ادامه ورکړي. د همدغه پریکړې په غبرګون کې ما وغوښتل چې د اعتراض په ډول باندې استعفا وکړم. خوشبختانه چې یو تعداد نور استادان هم راسره یو ځای شوي دي او تر اوسه پورې موږ شپږو کسانو ته رسېدلي یو. د دې نورو استادانو په اړه هم پوښتنه کوم چې تاسو سره د استادانو پرته ممکن د تحصیلي مرکزونو نور مامورین هم وي، ځکه چې دا مسله د یوازې د محصلینو مسله نه ده، د استادانو مسله نه ده، دا په مجموع کې د تعلیمي مراکزو مسله ده. تاسو د پریکړو او په لوړه کچه د پریکړې د اعلان خبره وکړه، دغه پریکړه له کوم ادرس نه راغلې؟ کندهار که کابل؟ متاسفانه له تېرو شپاړسو میاشتو راهیسې خپله د واکمنو چارواکو یو رسمي یا مسؤول کس هم په دې هکله باندې وضاحت نه دی ورکړی چې دا پریکړه به له کوم ځای نه راځي. خو ظاهرا داسې ښکاري چې دا پریکړه له کابل نه ده راغلې او پریکړه په کندهار کې شوې ده، ځکه خپله موږ په تاسو په وار وار باندې لیدلی دي چې په کابل کې ډېری چارواکي وخت په وخت باندې د نجونو د تعلیم او تحصیل څخه ملاتړ کوي. خو په هر صورت پریکړه چې له هرې خوا راغلي وي، ضرر او تاوان یې د افغانستان ولس او خلکو ته رسیږي. متاسفانه چې د دې ضرر به د ولس او د خلکو تر څنګ واکمنو چارواکو ته هم وي او دوی به د دغه خپل پریکړې تاوان حتماً پرې کوي. نو دلته بله پوښتنه دا پیدا کیږي، دوی چې د نجونو پر مخ د پوهنتونونو د تړلو نیت درلودو، ولې ظاهراً دوه درې هفتې مخکې له نجونو نه امتحان واخیسته د کانکور؟ ډېر زیات شکونه او ابهامات دلته شته دي. تاسو وګورئ، دوی هلته لیکلي دي چې د مسؤول چاپېریال او محیط د رامنځته کېدلو پورې به پوهنتونونه تړلي وي. نو آیا پوښتنه دلته رامنځته کېږي چې په تېرو شپاړسو میاشتو کې دغه پوهنتون چاپېریال مناسب وو او که نه وو؟ یعنې کله چې پوهنتون نجونو ته اجازه ورکول کېدله، معنا یې دغه ده چې دا چاپېریال مناسب وو. اوس هغه تغییرات راغلي دي چې دوی دغه چاپېریال ته نن نامناسب وایي. نه تنها چې دوی د هغه نجونو څخه چې امتحان اخیستی دی د هغوی به سرنوشته شول، دلته تاسو ګورئ په ټولنیزو رسنیو کې چې داسې پوهنتونونه هم شته دي او داسې پوهنځي شته دي چې د هغوی یو مضمون یا دوه مضمونه امتحان پاتې و چې هغه ختم شي نور به دوی فارغېدلی. دوی په هغوی باندې هم امتحانونه بند کړي دي او هغوی به اوس تر نامعلوم وخت پورې منتظر وي. د تېرو شپاړسو میاشتو راهیسې د واکمنو چارواکو یو مسؤول چارواکي هم په دې هکله باندې ولس ته واضح ځواب نه دی ورکړی. کله هم دوی کلتوري یا مذهبي دلایل وړاندې کوي، کله هم اقتصادي ستونزې یادوي او کله هم چوپ ناست وي. له پرون ورځې راهیسې چې دا پریکړه اعلان شوې ده، تر ننه پورې دوی د افغانستان خلکو ته کوم پیغام نه دی ورکړی. ممکن دوی فکر کوي چې بې د غینم جنې خو په افغانستان کې د دوی د پالیسۍ په اساس تر شپږم ټولګي پورې درس وایي، نو هغوی به ممکن ضرورت ونه لري چې پوهنتون ته لاړ شي او دوی هم نشي کولی چې هغوی مستقیم په پوهنتونونو کې کښېنوي او د پوهنتون په ټولګیو کې کښېنوي. په هر صورت دا یوه ډېره جالبه مسله ده. موږ هڅه کوو چې په دې اړه د طالب چارواکو سره مخامخ خبرې وکړو، ځکه چې وضاحت ته هماغسې چې تاسو اړتیا لري نور ولس هم اړتیا لري او دوی باید د رسنیو له طریقه دغه وضاحت ورکړي. فکر کوي چې ټول محصلین جونې او هلکان دي د طالبانو دا حکم ومني، که ورو ورو به د اعتراضونو لمن وغځېږي او عام ولس به هم غږ پورته کړي؟
دلته مشهوره خبره ده کنه وای چې کله د ظلم په مقابل کې عکس العمل نه ښودل کیږي نو هغه ولس بیا محکوم دی په همدغه ډول پریکړو او فیصلو باندې. که چیرته ولس ته او خلکو ته د خپلو اولادونو د خپلو لورانو او د خپلو زمنو آینده مهمه ښکاري نو باید چې عکس العمل وښیي. موږ غیر د عکس العمل ښودلو نه بله هیڅ لاره نه لرو. په تېرو 14 میاشتو کې موږ ډېر زیات کوشش وکړو چې د واکمنو چارواکو سره په یو شکل باندې جوړ راشو او هغوی دغه ته واداره کړو چې دوی باید اجازه ورکړي. نو ولس ته غیر له عکس العمل نه بله هیڅ لار نه ده پاتې او یا د همدغه تور آینده په خپل ځان او خپل اولادونو باندې ومني. ډیره ډیره زیاته مننه کوم عبیدالله وردک صاحب چې په دې خبرونه کې مو برخه واخیستله. ستاسو له توضیحاتو څخه ډیره ډیره مننه کوم. خوشحاله اوسئ او ښه شپه درته غواړم.